ما دا وای چې کافرې د جلی لاندې ما دا وای چې کافرې د جلی لاندې پروت یم راته کړې په وګړو کې چې کوم ولا اساس ما دا وای چې کافرې د جلی لاندې پروت یم راته کړې په وګړو کې چې کوم ولا اساس تیر مې نشي چرته ستوري زه په دې باندې نه یم تیر مې نشي چرته ستوري زه په دې باندې اریږم د اوبو په ډک ګیلاس کې مې لیدلې نن اسمان تیر مې نشي چرته ستوري زه په دې باندې اریږم د اوبو په ډک ګیلاس کې مې لیدلې نن اسمان دی چا د خپلو لاندې باکره وو میږې شرته مړ کړې چا د خپلو لاندې باکره وو میږې شرته مړ کړې لا تر اوسه مې رنګ زیړ دی لا تر اوسه مې د محبت راستا پداسي اظهار وو دا زوانو د محبت راستا په راسي اظهار وو ور کو دا نو سه د محبت راستا د مشه ته مور دا زوانو د محبت راستا پداسي اظهار وو ور کو لاس دې چا سره ملاو کوم لږ سو د محبت راستا پداسي اظهار وو ور کو لاس دې چا سره ملاو کوم لږ زور ور کو او څا چې په دکانداري کې شروع کړی خدایا چې زندگی د چا په کار چې زه کور څا چې په دکانداري کې شروع کړی خدایا چې زندگی د چا په کار چې زه کور ورته چې په زیدما په خپل سوري په سیل مر ته راغلم چې په زیدما په خپل سوري په سیل مر ته راغلم په یو سړی په سیل کومې دی بیا ساتل چې په زیدما په خپل سوري په سیل مر ته راغلم په یو سړی پسې د کومې دنیا سر ته راغلم دا ستا په سترګو کې مې ځای د محبت لیدلو دا ستا په سترګو کې مې ځای د محبت لیدلو چې ترې لوېدلی وم بیا به ته مړته راغلم د نامعلوم منزل سفر هم نزاکت نه لري د نامعلوم منزل سفر هم نزاکت نه لري دی خبر چرته وم روان دی خبر چرته راغې د شبنم اشنا ماریا د پرغمګین وا ویلی دا پګلو کی او بل ګلاب رنگین ویشو کو پشندو سر کې ډیر بمین کی خو راغ لال نسری د مجنون پسین کی خو راغ لال نسری د مجنون پسین کی خو لاس شرا جنت کشو طول یہ راغ دہو گڑے پخنداشو باخچا کی دا انگور دوتتی چلتا پٹاشو دا گلدا بوٹی خواکی اوتتی چلتا پٹاشو دا گلدا بوٹی خواکی سا عجب تاثیرو دا بلبل بابا ویلا کے لا شرا جنت کی شو تو گیرا ہو گئی دبرو دیر میں دیر